یو خپل مستقبل د زین سره تړلو چې د دې سیمو او د مړکو التی یو فایر په 30 بور پستول باندې فکر دی او وجل شوی دی ما زه به دیوالم مړ بشوی دا پیسې په ټولي ما ته پاتې شو د ماشومو به زین کان لري که زما سره روان شو هغه بره بخچو ته مې بوتلو او دم یو ډز وشتو کوم ورځ چې دا ملزم ونیو شو یقینا کما د خوشحالۍ نه مې خوب نه دی کړی ما باندې زین هم دیږي بعد د پلار یم او د خپلو خپلوان یم نور به څوک پچا ادبار ونه کړي له ده په نشاندایي باندې هغه پستول هم برآمد شو هغه روپۍ هم برآمد شوې خو افسوس چې زین نشته د کور کې مزدا یو ماشوم د شور و چې تا مړک ظالمانو د شپو خویندو ورور و چې تا مړک ظالمانو د شپو خویندو ورور و چې تا مړک د دې سپین بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا نامه در رب عزوجلال چې ډېر بخون کې او مهربانه دی قدرمنو سوات تھاړه منګلور قدرمنو دا تھاړه چې په کوم ځای کې جوړ د دې مخامخ یو سکول دی او دا چونکې سهار وخت نو یو استاد خپل شاګردانو ته په لوډ سپیکر سره انسټرکشن ورکوي ویم د استاد ته پته نشته چې تا ته مخامخ کوم ګلالي ولاړ دي دا ګلالي دی چې دا د چا دړو ټوټې دي او د وطن مستقبل دې ګلالو سره تړلې دی همدغه شان ده یو ښکلې مستقبل د زین سره تړلی چې د دې سیمې او د مړکو قدرمنو عصمت علي چې زین ووجه نو د یو څو پیسو دپاره ویلې کېږي دا چې زین بچي وو او څه شل لکه روپۍ د سره یخې وې د ده نیت خراب شو او قدرمنو هغه یو ډز وویشته د سوات اوسیدونکې چاپیرچل ټول ډېر خفه وو او دای دا خواهش وو دعاګانې وې چې خدای پاک دا به څنګه ګیریږي قدرمنو هغه شهید وو او د شهید لا شو حل وی قاتل هم دا دی ولاړ دی قدرمنو زه مبارکي ورکوم آر پی او بی ډی پی او او د هغې ټیم له بیا حیات صاحب ستاسو او ستاسو تفتیشي له هم کریم صاحب له هم چې تاسو د خلکو هم یو ارمان پوره کړ چې سړی ته موت کړی واچولې دا ډېر ګران کار و د څه کلونه و پرېښې خلک ډېر هوښیار شوي دي صاحبه خدا ورته پته لګي چې د مر نه پس په نشان څنګه ختمې او دا د فورسز خلی دي دا به څنګه دوکه کوي نو والله په دیم سر وګرځېږي چې یو عام دکاندار د قتل نه پس خپلې نخې څنګه ختموي خو بهرحال دې ګیر شو اتکړو لراغې تاسو له مبارکي درکوم عیار صاحب او د ولس د مبارکي هم زما د خولې نه تاسو قبولي کې ستاسو یو جهان مننه دا راته وایي چې زین ښکلی هلکو ماشومو د دې وطن مستقبلو ته به هر څه تالات ترغه شو د ولې مړکو او پوره سټوري سره زموږ کتونکي به هم انتظار کوي ډېره مننه صاحب جان لالا ستاسو ډېر مشکور یو چې د سوات د غریزي سیمې ته رالی او بیا د یو ښه رپورټینګ د فار رالی جرم کیږي چې هر ځای کې کیږي خدای یو نیم جرم داسې چې دا په دې اړه کې لارې وباسي یو ماشوم په خپل والد صاحب اعتبار نه کوي په خپل ورور اعتبار نه کوي په خپل رشتہ دار اعتبار نه کوي په دې بای کوي خاص یو ټرسټ پیدا سي کوي چې لکه زما خپل مستقبل له سره تړلی دی او دی زما امانتګر دی
دې به ماته زما د پیسې بحثیت د رور نه د فلار نه به دې ماته دا پیسې ډېرې زر واپس کړي. په 24 تاریخ یې دله یو چیک ورکړی دی، په 5 تاریخ یې دله نورې پیسې ورکړي دي. بیا ته هغه د خپلو روپو مطالبه کړې ده چې ته زما د پیسې ماته واپس کړه. په ده باندې ډېر غټ اعتبار و، ما چې څومره کتلی دي نو په ده باندې د نورو خلکو هم ډېر اعتبار و، ځکه یو دوکاندار سره هر سړی څوک امانت ګړي، څوک د سودا کړي، څوک څه کوي. په 5 تاریخ باندې دي د هغه ځینې روان شوي دي د مینګورې نه، دلته زمونږ علاقه کې کټکله ورته وایي، په هغې کې هغې ته یې راوستی دی او هلته یو فایر په 30 بور پستول باندې فکړی دی او وژلی شوی دی. کله چې دا وقوع وشوه موږ لاړو بحثیت پولیس افسر، موږ مقدمه رجسټر کړه، زمونږ آر پی او صاحب ډی پی او صاحب ته انسټرکشن ورکړو، ډی پی او صاحب چې د تعارف محتاج نه دی شفیع الله خان او ډېر یو دلیر پولیس افسر دی، هغه موږ ته دا انسټرکشن نه کو، اسې د وینا انسټرکشن نه، موږ ته یې وی بچیا چې څه وسایل درته پکاري، ګاډی پکاري، تیل پکاري، قاتل پیدا کړه، خو قاتل پیدا کړه، ځان باندې شپه ورځ یو کا، ما سره د شپې هم میلا شو، په 12 بجې موږ داسې کنټینیو وساتلو چې زمونږ ډی پی او صاحب چې بچیا لکه ځان باندې بس دلیل راولی کیس کامیاب کې که په هره طریقه یې که دا ځای تاسو وګورئ چې دلته نه کیمره شته، په دغه نږدې حدود کې 500 میټر کې نه کور شته نه کیمره شته، ډېر وګرځېدو، دنیا خلک مو پکې راوستو، د هغه ملګري سی ډی آر مو پکې راوستې، ټیکنیکل بلکې زمونږ ډی پی او صاحب ټیکنیکل حالات دفتر ته موږ دي موږ ته موږ لور ته راوړو چې دا ټول سیستم وي سي موږ لور ته د دفتر نه ټول سیستم د موږ لور ته اڼۍ ته وي سي خو چې دا کیس ټریس شي، ځکه د الک د تعلیم او بیا داسې د رنګ نه هم ښکلی، د حسن نه هم ښکلی، دغه خوی نه هم ښکلی، کردار هم پاک او ټرس والا هم او که مذهبي ډېره کورنۍ والد صاحب نه که اوس تاسو ورشئ نه لکه ډېره مذهبي کورنۍ ده، بالکل لکه زمونږ باندې څه هغه پرشن ده چې ولې زما زوی ولې مړ شو، خو باغه وي خو الله ته به فریدو ډېر وګرځېدو ستړي شو جی. سی ډی آر خاموش دی، د هغه چې کمې رابطې دي نو که په موبایل یې کړي دي یا د خپل رشته دار سره یې کړي دي، داسې د یو کرمل یا داسې بارۍ څوک پکې نه و چې موږ رانیولی وی، خوړ کې ویشتېره ځنګل دی، په دې کې خصوص کیمره ونه، موږ به سری دیره کور نه دا کیمرې شروع کړې د دره دوکان نه، نو دی دا دوکان نه راوتلی، بیا دپسې دروازه بنده کړه، دی په یو لار تللی، بل په بل لار تللی دی، بیا دی په یوه رشکه کې یو ځای شوي دي، هغه ډایجسټ غونډې چې سړی پلاوي دا داسې یو کہانی ده. نو موږ به د الله نه دغه یو سوال کوو چې دا درې ورځې ما هم خوب نه کړی او کوم ورځ چې دا ملزم ونیوی شو، یقین وکړه ما د خوشحالۍ نه مې خوب نه دی کړی چې ما ولته څومره سکون میلاو شو، بلکې ما د یو وینې سره انصاف وکړو، د یو وینې سره ما انصاف وکړو چې ما خپل الله ته مې وایم الله له دې نه نوره مهرباني ته په ما نه شي کولی، ځکه چې قتل وشي بیا مختلف اخباراتو کې راځي، څوک په دې فیسبوک باندې څه کمنټس لیکي، څوک څه کمنټس لیکي، ما چې به اول کور چې دا قتل وشو ما چې به دا کمنټس ولیو یقین وکړه څه به ستړي والی او بیا مې د خلکو دا غلط کمنټس وکتل نه ډېر زیات به خفه شوم، خو ما وي په دې زړه کې مې دا وي چې د دې کمنټس جواب به زما ډیوټي پای کې تاسو سر خروش او الحمدلله د هغه رب ذوالجلال او زمونږ د افسرانو هغه همت او د خلکو دعاګانې زمونږ سره خلکو ډېر تعاون کړی دی، نو ما تر ټولو نه زیات خوشحالي په دې محسوس شو چې ما یو قاتل ونیو. دې چې ګیر شو نو وی وی چې ما وجلې بالکل جی د وی چې ما دا وجلې ده له د په نشاندای باندې هغه پستول هم برامت شو، هغه روپۍ هم برامت شوې، خو افسوس چې زین نشته. انصاف پکار دی بس بل بچیدارې ہے سچو سے بالکل د بچی تر دی او پلار سمره خمه سوسوري ډیر زیات ډیر مهرباني حیات صاحب، ستا درد ټول دنیا مې سوسي، ستا سویلی تر ډیر لری لری پورې لاړل چې د ورده خاون هم په مونږ کې ژوند تیری او هغه سره مو مغه شان جذبات تړلي څنګه چې دی او پلار بالکل جی شکریا کریم صاحب بس تاسو لکشان ټیم علم تاسو تفتیش څه وایي جی زما تفتیش سر دا وایي چې کله موږ ته وقوع وشوه موږ ته اپایر مار شو موږ په هغې پسې دا الزلې موږ باندې تیرې شوې ډېرې زیاتې دی بول دی نو دی هلته کې په وټه باندې ناست دی هلته یو کسب زیات لرې نه لګیا و خو هغه
دا خلق چې د دې دغه نه یریږي څوک خلنه وجره دا څوک راغلی څوک نه دي د باقاعده باندې هلته کې بیا دغه کړې بری خټ راختو چې راختونه د دغه چې دی د ملزمو د دې ځانه مخکې کړی دی وروسته دی نه خو ماشومو کم ذهن یو نه باقاعده باندې بس دوله پسې پیستول په دې سر ښودلی دی یو ډزې پرې کړی دی لاندې اوبو یو ژور ډنډ دی چې تقریبا هغې ګیرایي ته چار پنډ فټ ده اوبه پکې ډنډې اوس هم ولاړې دي هغې د دې تلی سره بلیډنګ نه سره دغه نه اوبو د لاسه د غیر بیا قتل شوی دی نو اوس بیا د هغې نه وروسته د ملزم چې موږ ته میلاو شو نو ده بیا اوس وایي چې موږ ته وویل چې دا بالکل ما وجلی دی ساړه تل لاکھ روپۍ هم برآمد شوې او نورې د خلکو چاله چې ورکړي هغو ته اوس لګانې کړي چې دا پیسې راوړئ په هغو باندې غټ تکلیف ته مقتول پلار ته ورسي ډیره ډیره مهرباني قدرمنو وړه غونده کې د مالو حسب دستور او بیا به د ملزم سره کوم یو څه خبرې Asautia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder Washing Powder se ho ab kapde zyada mulayam rang khile khile aur behtareen safedi Asautia Double Action Washing Powder Chemical Brand Managing Director Manzoor Hussain Al Hussain Soap and Chemical Industry Che khabar da swach nuzam mera da zangalian pakis kai saiba Unko duniya ta wahi swat tarasha Che ghamun de hirshi دلته چې کوم سړی د غمونو کار کوي چې د علاج به څوک کوي د سره یو څو خبرې کوم عصمت علي سنګه خیر دی شکر یاره بس وایه نو دا خلک به دې اوري نو وایه بس دغه هلک ما له پیسې راکړې دوه لکه روپۍ ما ورته زما په کار دي بیا راله بیس لکه روپۍ نور هم راوړې زما سره کېښو دي او بیا یو سلو پنځه ورځې پس دې زما هغه پیسې راکړې چې بینک کې جمع کړم جمع نه پیسې لګي لګېدلی وی او بس بیا مې ذهن کار نه کړی و د مې ځان سره باندې روان کړی و ما راځه هلته به راځو هلته باغچه کې زما ملګری دی د هغه نه به پیسې راوړي و ما ستا پیسې به تا ته پوره کړم د ماشومو بس ذهن کار نه کړی زما سره روان شو هغه بله باغچو ته مې بوتلو او هلته مې یو ډز ویشتو زه ته واپس کور ته لاړم دا ډز دې کول شو عصمت علي بس نه یم پوه شوی کړی دی مې بس څه نشه به شکې نشه م نه کوم خو بس سترګې را باندې پټې وې ذهن مې بنو نو په دې پیسو به دې څه کول ولې دې نه ورکولې بس کمې وې راسره نه پوره کېدی مې ده ته به زه څه یم نو مرګ علاج نه و خو بس مان شوې خبرې چې کم تور دې ځان پورې هم خلو ها ډېر دغه ظلم مې وکړ ظلم انتحام وکړ ډېر ظلم مې کړی وایا وایا اورم دې عصمت علي وایا کار رانه شې دې ډېر ظلم مې کړی دی بس تو خو امانتګر و یار ډیر زیات خو بس نه ام پوه شو دا ماشوم یو ارمان او چیر سبق لمه دا پیسې خیر زم بار ملتا ما ته ویلی استاد سره یو میاشت بیا بزمه ها او جی او ته چې په دې کم دکان کې دام د زین دیو دا د هغو رشتہ دارو دیو ته دکان د سونو مدیر اسکه 2004 نه غو دکان د زما سره دا ته ماچا لایسنس دار و نه سی دا اراده ری سنگ وکړه چیر وشتلې لګی علاج دی ما زه به دیوال مې مړ بشوي دا پیسې به ټولې ماته پاتې شي نو څنګه دی وشته لکه شاندې مې پوهې کنه بس دغه خوشی زیاته چې ما راوستو یو نو دسه خبرې ګورې نو سره ما سره بس کو خو ما ورته کوس پاغه ما غ مرګ راش مې پیسې به راوړي ما دلته بچر دی زه غلطه د تخ خیال نو اخوای مخو ما ډایرک په دې سر تماچا کې خو دمو میشتو بیا بس د دې څنګه ولې ما غسه ډنټ ته گزار شو ما چې ته شاته وکړ زه دې نه ما سره لاړم بیا دا سو شپې رزي څنګه تیر کړې عصمت علي بس خوب مینه و د قشن زين مخ مخ ته مراتلو ډېر خپه مو خو کار نه شو خپل ځان مې دا سوچ کړو ما دې سه موډو غوډه به زول مدار سو ما ته پاتې شي ما هیڅ په خبر نشي وعده دې کړې دې نه میده ما ورې دلی اسپتالي وی هفته پسته وادو او جا هفته پسته وادو او مقام خیل دي سوي مور پلار دي سوي رونو بیگان دي سوي بس سوي نه شي بل سوي اغه نه وچ ستا پنوم ناس تر او بس انا سبا ختم شي نه شي زین پتا ایت بار کئ داس خو بسو کم بیا پیسې ایت بار نه کئ تا ته پتا شتا عصمت علی ما باندې زینم دی بعد د پلارم او د خپل خپلوانم
مونږ به څوک پچای نه روانې کی بار به نور څوک پچا مونږ کی هغه به ما دومره ادبار وګواو هر څه لاړو وزنو مو په شکار دې شوی دره دا وګدا څنګه هسپتالي چې دا زین پلاس تا مخه مخ ولاړ دي سوتوي هغه ته زر سره مخه مخ کېته نشم هغه چې بتلو ما ته به زماره بچو خیال سات ما وي ښه چرته چیرې ده بتلو چرته بتلو پړې سشتا پړې مې سنشت سویل غواړي نہ بس نش ڈیرا ڈیرا میرا بانی حیات صاحب ستاسو ستاسو د ٹیم او ستاسو د مشران هم چې تاسو له ډاډ در کو تاسو له حوصله در کړه ډیر زیات چې هغه سړی گیر کې چې په دې سیمه غم خوري نو شاباشی چې ستاسو په مشران هم او ستاسو باندې هم چې تاسو هغه سړی تلاس واچو د دغه په منتیا په خپل ځای د معاملې اوس بچا سره ده عدالت بدله سزا ورکی یا ورنی کی معزز عدالت په خپل کار خپويږي هسه وایم که چاته ته وي ته چوي چې بای زه ته مونږ معاف کړې او بس تم پرې خو دې نو ما په الهاره چاته وي مې خدای راسي که پاسمت علي کې د ایمان دونه رمق پروتي دی به ما ډن تزان غورځي په کم ځای کې چې د زین وجلو صاحب عدالت چې په مانتي حضور کې زم دا سړی باړو سانی شي غستې دا سړی په دغه تکلیف کې مبتلا دی بهرحال عدالت او دې او خدای سره خو معاملې بیا بل شانتي دا خو سی خبره تکوم دا ټول دا وری او بیا نوې نسل وغه ټول خلق چې دا دوه پیسو دا پاره چا ارمان وجنی نه یاد ساته هغه شهید شو خدای په پیړو پیړو خوار پاتې شو زکه چې جرم پټیږي نه په اخره کې حیات صاحب ستاسو یو ځل بیا شکریا ادا کوم او د سواد خلق هم تاسو ته سلامي دي او تاسو له مبارکي درکې الله دې وکړي ستاسو دا کامیابې سفر دې دغه شانت رواني او دې بوزه دی بوزه هغه ځای ته چې دی په خپل پیمانتیا کې ډېرې چغې سوری وي او ډېرې جړاګانې وکړي چې ده تم دا احساس ملو شي او کتونکو ته هم چې رچا وجنه د خپل ځان وجنه ده The spin giri plan.